د نیوز پرې چینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته پاکستانی ځواکونو ترخم کې په ملکی افغانانو ډزې کړې دي دغه پیکه پرون سهار لاس بجې د سمال شوې چې یو شمېر ملکی افغانانو پاکستان ته د تګ هڅه کوله چې پاکستانی ملیشو پرې ډزې کړې دي د راپورونو له مخې په دې پیکه کې شپږ کسان وژل شوي او دوه نور ټپیان دي بلورتا د پاکستان په کراچۍ ښار کې د کیمیاوي موادو په یوه کارخانه کې د اور لګیدنې له امله 15 تنه مړه شوي پاکستانی پولیسو ویلي چې په دې پیښه کې 25 تنه نور بیا د یادې کارخانې په ودنۍ کې بند پاتې دي او ښایي مړه شوي وي کابل کې د حکومت له راپرزیدو کبو 12 ورځې وروسته د اشرف غني دویم مرستیال سرور دانش خپل لومړنی پیغام خپور کړی او ویلی دی چې د حکومت د راپرزیدو په سبا ترکیې ته رسېدلی دی دانش ویلی چې نوی جوړیدونکی حکومت باید تیرې لاسته راوړنې وساتي اساسي قانون د بیان او فردي ازادیو ساتنه او درناوی باید د حکومت له لومړیتوبونو څخه وي برټانیا ویلی چې د کابل نړیوال هوایي ډګر پرونۍ پیښه کې دوه وګړي وژل شوي دي په دې پیښه کې د وژل شویو شمېر تر سلو واوښت چې 14 تنه یوازې امریکایي سرتېري وو دا ازبکستان ولسمشر شوکت میرزیوف تازه څرګندونو کې ویلي چې د خپل هیواد د ثبات او ملي ګټو په خاطر له طالبانو سره په اړیکه کې دی او ازبکستان لیواله دی چې راتلونکي نوي حکومت سره په ګډه کار وکړي د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي چې هیواد یې د لومړي ځل لپاره له طالبانو سره د حامد کرزي هوایي ډګر پر سر خبرې کړې دي اردوغان ویلي ترکیه دې ته آماده ده چې د یاد هوایي ډګر د امنیت چارې پر غاړه واخلي له دې وړاندې ترکیې رسنۍ ویلي وو چې طالبانو له دې هیواد څخه د کابل هوایي ډګر په تخنیکي برخه کې د مرستې غوښتنه کړې وه او وروستۍ لنډخبر ده چې وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې وایي په کابل کې د وروستي خونړۍ برید له امله د ګڼو بهرنیو سرتیرو وژل کېدو د امریکا حکومت ته ټکان ورکړی دی ورځپاڼه وایي امریکا نه غواړي له طالبانو وروسته په سیمه کې د عیش په شان کوم افراطي دښمن ولري نو سپینه مڼۍ به مجبوره شي چې طالبانو سره ګډ کار وکړي او ژر تر ژره نوی حکومت په رسمیت وپیژني لیدونکو له غوږ نیونه مو مننه ښې چاره